د ورو سوال کړی دی چې ما د یو کس نه دا خبره اورېدلې ده چې کله یو انسان اودس وکړي او د اودس نه بعد سورة القدر ووایي سورة القدر انا انزلناه فی لیلة القدر چې څوک د اودس نه بعد دا سورة القدر ووایي ډایرکټ نو الله ورته د څلوېښتو کالو ګناهونه بخښي نو دا خبره صحیح ده او که نه الجواب دا خبره کمزوري ده الشیخ البانی رحمه الله په السلسله الضعیفه کې یو روایت راوړی دی او هغې ته منګړت ویلی منګړت موضوع نو کوم اذکار چې ثابت دي د اودس نه بعد هغه کول پکار دي داسې په منګړتو خبرو پسې او په کمزورو خبرو پسې تګ نه دی پکار والله اعلم دا ورو سوال کړی دی چې د جمعې په ورځ یو سړی سوره کهف واوري بس نو آیا دته به اجر د هغه چا میلاویږي چې څوک یې ولولي یعنی جمعې په ورځ سوره کهف ویل پکار دي که او دا سړی صرف واوري دته به اجر میلاویږي داسې لکه څنګه کم یې وایي چې ووایي الجواب دا خبره یاده کوي چې سوره کهف د جمعې په ورځ ویل د دې باره کې فضیلت او اجر راغلی دی خو دا اجر او فضیلت د هغه چا په حق کې دی چې څوک یې ولولي امام بهقي حدیث راوړی دی که نه من قرأ سورة الکهف ګوره من قرأ قرأ څه ته وایي لوستلو ته وایي که نه ښه نو یو سړی لولي او یو سړی غوږ ږدي دا چې غوږ ږدي دته څوک قاري وایي قاري خو ته څوک نه وایي که نه چې دی لګیا دی لولي نه نو که څوک دغه ثواب غوښته غواړي نو هغه به لازم سوره کهف وایي الا دا د الله نه امید دی چې یو سړی دی هغه له بلکل تلاوت نه ورځي او کوشش کوي د تلاوت ته زده کولو موږ به داسې ووایو یو سړی دی کوشش د تلاوت ته زده کولو کوي او نه ورځي وله تلاوت او د جمعې په ورځ یو سړي ته ناست دی او د هغه نه سوره کهف اوري نو امید دی د الله نه چې الله به انشاءالله اجر لازم ورکړي ځکه چې محنت او کوشش خو کوي که خو دغه اجر دغه فضیلت به ورته میلاویږي دغه باره کې موږ نه شو چې او دغه به ورته میلاوي دغه چا خو من قرأه راغلی دی هغه حدیث کې خو که څوک محنت وکړي نو الله د چا محنت نه ضایع کوي چې کله پکې اخلاص شي الله د هغې څه نه څه ثمره ورکوي د انسان ته